سنا الله خذا کم اداغ سنا الله دی کم چی زما په مخ کې زما مور او رور او نیکو ماما قتل کړی دی خو نن دا سنا الله چې دی دا گرفتار شوی دی خو هغه نن د یو مسلم په حیثیت باندې دلته دوی ته سزا سنا ورکړی کیږي او شمس سوبیدار چې دی هغه اوس ښه په کمره کې کینولی د ایسی په کمره کې ښه ټچ موبایل دی ورسره موبایل هم ښه استعمالوي ویډیوګانې ته هم ښه وایرل کوي او ښه ښکلې سرګړې چرګان ولا راځي نو دا خو یو مظلم نه دی دا خو یو ظلم کوونکی انسان دی دی نو بغبلن پرویز صاحب دی یو اعجاز دی میرزاګان دی دوی دوی ورسره هم ښه ټول په سپورټ کې دي هر څه ورله کوي نو دا خو چې دی نو دا خو یو اشتهاري انسان دی د سره خو داسې کول نه دي په کار د خو په چوکۍ کې کینول په کار دي د سره داسې سلوک کول په کار دي چې لکه څنګه د نورو انسانانو سره کېږي نو انتظامیه چې دا هغوی هم زموږ په خبره باندې هیڅ عمل ونه کوم دا ولې ځکه چې ثناءالله باندې دوی خپل کارونه په خپله کوي او زموږ په شان د غریبانان خلک یې ریسار کړي دي خلک یې یتیمانان کړي متوز دا درخواست کو زمونږ دی اشتهاري کس له سزا سور نکړل نو مونږ به هم دغه درګې چوک ته دروزو زما دا کم درې رونه چي دي مونږ به دروزو مونږ له خنور استلار ناراضي خو مونږ په ځان باندې تیل اړو او مونږ به خپل ځانو نو سیزو دا یو پلار مې دی اغم د دې حادثې د لاس لیونی شوې دي او زمونږ نور هیڅ نشته زما د دې کچورونو نه بس مونږ به ځانو په خپل دغه ته وسیزو مړه بکو نو بس زمونږ دا مرګ او هر څه چې دی که نه د دې ذمهوار به دا حکومت یي بل څوک به نه یي ځکه چې زمونږ سره زیاتې شوې دی ډېر زیات انتهایی ما حکومت ته دا درخواست دی چې زمونږ دا کیس چې کم دی دا د سی ټي ډي والي ته په حواله کړي او آرمي والي ته دې په حواله کړي ځکه چې په دې کې ثناءالله ما له دمکیانې را کړي چې زه تا وجنم او که زه ستا لاس له درون نه رسېدم نو تا به زه په عرفان نومي طالب کس دی زه به تا په هغه باندې وجنم اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم زه یم مدینه حلیم میردی اوسیدونکی یم د ثناءالله ښځه کم اداغ ثناءالله دی کم چې زما په مخ کې زما مور او رور او نیکه او ماما قتل کړي دي خو نن دا ثناءالله چې دی دا گرفتار شوی دی خو هغه نن د یو مظلم په حیثیت باندې دلته دوی ته سزا سنه ورکړی کیږي او هغه چې دی ښه ښکلې شمس سوبیدار چې دی هغه اوس ښه په کمره کې کینولی د ایسی په کمره کې ښه ټچ موبایل دی ورسره موبایل هم ښه استعمالوي ویډیوګانې ته هم ښه وایرل کوي او ښه ښکلې سرګړې چرګان ولا راځي نو دا خو یو مظلم نه دی دا خو یو ظلم کوونکی انسان دی تاسو له پکار وی چې دا تاسو له عدالت سیټ ور پیښ کړی وي یا هم تاسو په دې چوکۍ کې کینولی وي نو د دې خو هیڅ حیثیت نشته دی چې ثناءالله ونیولی شو تاسو ول یو د میلمه په شان تی پروتوکول هر څه ول ورکوي نو دا خو پکار نه ده داسې چې تاسو داسې هر څه وکړي یو چې دی نو بغبلن پرویز صاحب دی یو اعجاز دی میرزاګان دی دوی جوړ سره هم ښه ټول په سپورټ کې دي هر څه ورله کوي نو دا خو چې دی نو دا خو یو اشتهاري انسان دی د سره خو داسې کول نه دي په کار د خو په چوکۍ کې کینول په کار دي د سره داسې سلوک کول په کار دي چې لکه څنګه د نورو انسانانو سره کیږي زمونږ سره چې کم ظلم شوی دی هغه خو هیڅ حکم نه اوري ځکه چې زه خیر پرون ای سي ډي سي صاحب لمز ترې یم ما ولې درخواست ورکړی دی په 10 بجې ولې تلی یم او په 3:30 بجې باندې زه دا غو سره میلاو شوی یم ما ولې درخواست ورکړی دی خو هغې ما ته وویل چې الحمدلله انشاءالله ستاسو به دا کار وشي خو زه د هغو ډېره مننه ادا کوم چې هغو زما نه درخواست واغستو او باقي خبره زه دوی ته صرف دا کوم چې زما دا کیس چې دی دا دی بس شمس تلی نه چلی زما دا کیس چې کم دی دا د سی ډي ډي ته پاوالی شي زه به یو دا ریکویسټ دوی ته وکړم چې زه تاسو ته یو دا ریکویسټ کوم چې زما کیس چې دی دا سی ټي ډي والې وچلی نو ډېره به زیاته به ښي ځکه چې مونږ ته به خپل انصاف میلاو شي چې د شم صاحب دلی سری که نه هغو ته هیڅ کله هم انصاف نه میلاویږي باقاعده په دې کې چې اوس کم یو دی دا ضیاءالرحمن چې دی میردی اوسیدونکي دي هغه وله ښه ښکلې په خپل کور کې رهایش دپاره کمرې وله ورکړې وه ځان سره به یې ساتو مونږ انتظامیه والي ته څو پیرې دا ووي چې آیا دا الک چې دی دلته کینی پاسي تاسې اونیسئ تاسې عدالت ته ور پیش کړئ تاسو ورسره خامخا د دې سره مخنیوي وکړئ نو انتظامیه چې دا هغوی هم زمونږ په خبره باندې هیڅ عمل ونه کړو
دا ولی زکه چې سناوله باندې خپل کارونه پخپل کوي او زمون پشان دي غریبانان خلک ریسار کړی دي خلک یتیمانان کړل ټیک تا او موبایل چې وی هغه باقاعده خه موبایل استعمالي مالک چې کمی دمکیان را کړی بالکل داغي ثبوت ته زما سره چې ماته ویلی په ما باندې شهادت تو نه کوي او زه په چشم دید گوایم په دی باندې زه د یوې خبرې نه خپل نه اوړم ځکه چې زما په دې سر کې سو پیرسای کنه او کوزه په دې کې ملکی غمم زما د سر په کې ځی کنه نو زه به خپل تپوس فوم د خپل ظلم چې ولی اخر زما سره تا دا ظلم وکړو بلکل زی خپ حلال نکاح کې وسم یم زدانو يم چې زی وس خزنه ما زی وسم یم دش په غم کال زنګ د دی واقعي چې دا واقعي زما سره کړی دا او د دینه بعد مال دمکیانی راکی ما ته وی چې زستا رو ولم زستا پلار ولم زما درې ژوند دی مال لدی په سر باندې دمکیانی راکی نو کم اس کم دا کول خونه دی په کار کنه سلور کسانې زما په مخ کې وشتله مور مې مړم و چې ما ځان تر اوچته ولا د پی تماچه د پاسه کې خو درو په مخ ولا زما په غی کې دول په مخ باندې ډزو کو لکه دا په کوم قانون کې وي چې لکه د یو تور سری سره داسې حادثه وشي او هغې ته انصاف نه میلاویږي نو مونږ دا خپل فریاد او دا هر څه مونږ چا ته وکړو اوس زما حکومت ته دا درخواست دی چې زمونږ دا کیس چې کم دی دا د سی ټی ډي والته په حواله کړي او آرمي والته دې په حواله کړي ځکه چې په دې کې ثناءالله ما له دمکیانې را کړی چې زه تا وجنم او که زه ستا لاس له درون نه رسېدوم نو تا به زه په عرفان نومي طالب کس دی زه به تا په هغه باندې وجنم او زه د ټول کور په هغه باندې حلالوم او دغه شان ځکه چې هغه د دنیا پوجان هم حلال کړی دي ما له هم دا دمکیم را کړی ده او په هغه شپه به مې یو شپه داسې چلو شو چې بلکل طالبانې ښه را اوستي وو خو بس بیا الحمدلله چې پای کې هیڅ نقصان هیڅ نه شوله ځکه چې آرمي والا ښه په ټایم باندې رو رسېدله دلته یې په مونږ باندې ډزې هم کړی وې طالبانو خو الحمدلله چې کله آرمي والا رو رسېدل نو هغوی بیا لاړ وتښتېدل واپس زمونږ تاسو ته دا حکومت ته دا درخواست دی زما د سایډ نه چې مونږ ته د انصاف میلاو شي او دا خو اشتهاري کس دی په دې باندې دوی کوي څه چې ځان سره د اے سي په کمره کې کېنولی دی موبایل چلی ښه نو ده د بیا نیولو ته ضرورت ووسه خو بس عام به ګرځېدو یو کس په ورته هم غږ نه کوو بس دغه زندګي خو هغه بهر هم تېرول او دننه یې هم وستېرې چې داسې اشتهاري کس دی نو ده ته سزا دې ورته میلاو شي او ده دې ده ته دې هغه سزا میلاو شي چې کوم ده ظلم کړی دی او زما سره بالکل خ پروف شته دی زه د ښځه یم زما سره د هر خبرې پروف شته دی زه ول ورکوم بالکل ځکه چې زما څلور کسانې زما په مخ کې وجلې دي او چې بیا تښتېدوم ما ته وی کېنه ورته او وس ورته جاړه لکه دا ولي چې لکه د نشې کې شرابونه خرڅې نو د دې خدا مطلب نشو چې په تو به د ښځې سره او د سخرو وال کور سره به ته دونه ظلم کوي زما سره پروف شته دی زما سره دا ای پکچر دی دا غټولو د څلور وانه دا پکچر دی زما سره ټول زه به دام شو کوم خپه هر ځای کې خو زما صرف حکومت ته دا درخواست دی چې زما دا کیس دې سی ټی ډي والا ته پاوالی شي او آرمي والا ته دې پاوالی شي زمونږ دا څلور کسانې زما په مخ کې ښه وجلې دي په دې کې یو خبره هم دروغ نشته دی چې څوک وایي چې دا خبره دروغ ده کو ثناءالله وایي کو بل وایي کو بل وایي زما سره یې ښه ثبوتونه پراته دي زه د هغې جواب ښه ورکولی شم چې کلم زما به د تن کې صحیح کنه نو ثناءالله چې ته به د دې کیس نه هیڅ کلم نه مود کرېږي او نه ته دا پټولی شي ځکه چې دا هر څه زما په مخ کې شوي دي زه د دې چشمدید ګوا یم ته باندې خو باقاعده ښه ده دهشتګردې کیسونه دي نو مونږ خو دا وایو چې دا کیس چې کوم د کړي دي د دهشتګردې ده نو دا خو د آرمي والا ته پاول کی بس دا د آرمي کار دی هغه بخپل کار کوي هغه بخپل ډیوټي پوره کوي او شم سیب چې دی او بغبلن سیب چې دی جا سیب چې دی د دل تکینی د قشان بتې د راټولې د خلکو نه د ضیاء الرحمن په نوم باندې او په هغه په خوله باندې د قشان تې څنګه چې ضیاء الرحمن بتو سوال جواب کوي یو تکل سوال جواب کوي چې وجنم دی 20 لاکھ روپے راکا 30 لاکھ روپے راکا نو دغه شانتې دوی د خپل دلته دا ډیوټي کوي دا بلکې ډیوټي نه ده دا د دوی یو کاروبار دی چې دوی به د لیوي په جامه کې دوی دا کار کوي نو بس دوی تی دی ډیوټي نه ختم کړي دوی د ډیوټي نه مطلب دی سا چې دوی دا ډیوټي کوي چیف جسټس او چیف سیکرټری چې کوم دی او ملاکن ډیویژن کمشنر نه ڈی سی ملاکن او د آرمی بلا احکام نه انصاف زغواړم چې ماته دې انصاف ملاوشي یوازې زموږ دا څلور
قتلونه د نه دی کړی د دنیا قتلونه کړی دی دا اشتهاری کس دی او زمونږ تاسو دا ریکوست دی چې د ته دی صحیح لږ ریمانډ میلاو شي چې د تاسو ته خپل هر څه ووایي چې بالکل چې دا مڼې ما کړی دی او ما نه دی کړی نو تاسو ته به هم پته ولګي خو چې کم از کم د دې لیوان نه صرف لاړ شي او د زما دا کیس چې دی دا صرف آرمی والا ته پاوالی شي او سی جی ڈی والا ته پاوالی شي نو زمونږ تاسو دا ریکویسټ دی مونږ ته انصاف پکار دی مونږ تاسو نه خپل انصاف غواړو بس مونږ ته دې د خپلو کسانو انصاف میلاو شي زما حکومت ته اوس دا درخواست دی کو زمونږ دې اشتهاري کس له سزا څه ورنه کړله نو مونږ به هم دغې درګۍ چوک ته دروځو زما دا کم درې رونه چې دي مونږ به درځو مونږ له خو نورو هېڅ څه لار نه راځي خو مونږ به په ځان باندې تیل اړو او مونږ به خپل ځانونه اوسېږو نورو هېڅ مونږ نشو کولی بس دغه یو پلار مې دی هغه هم د دې حادثې د لاسه لیونۍ شوی دی او زمونږ نور هېڅ نشته زما د دې کچو رونو نه بس مونږ به ځانونه په خپله دغلته اوسېږو مړه به کړو نو بس زمونږ دا مرګ او هر څه چې دی که نه د دې ذمهوار به دا حکومت یي بل څوک به نه یي ځکه چې زمونږ سره زیاتې شوی دی ډېر زیات انتهایی او اوس چې دوی دله سزا نه ورکوي او دوی له اوس داسې هر څه نه ورکوي که نه نو بس زمونږ ژوند تېرول ته هم بیا هېڅ ضرورت نشته دی د درګۍ څخه کوټه او خوښه مضافاتو د خلکو لپاره په مین جی ټي روډ درګۍ بازار کې اوس ته یو چت لاندې ستاسو د روزمره ژوند ټول ضرورتونه پوره کیدی شي په مهران میگا مارټ درګۍ کې د ودونو کویدنو او د سالګرو لپاره جامې پیزار کوټ واسکټونه جرسه میک اپ سامانونه د ماشومانو لپاره د لوبو سامانونه د کور او ستاسو عام ضرورتونه هم دلته پوره کړئ د معیار سره په مناسب نرخونو یاد لرئ مهران میگا مارټ درګۍ